ताज़ा तरीन वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन और ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक करें ताकि आपको मिले हर अपडेट सबसे पहले। कि जमात नुमाइंदगी मौजूद था जमुन दे हल्का के मुंजकल ना जमात नामिनेट करियो मुसलसल जदो जे है मुसलसल राबेता शुरू था दादा गई और नखब नजता सुदुमर घंटा दाद के और दुमर जज्बा बाने मलगिर रागली थी दुमर मलगिरी बगिता सुकम रागली यही دا د الیکشن د بارا پورا د صوبای الیکشن د غټلو د بارا د ان الیکشن غټلو د بارا دومره ورکران الحمدلله چې دا جذبي سرکارو کی دا ملي سرکارو کی دا خپل علاقه کې خدا زنه کوم کارو کې الیکشن اس ګران ورته ده او زمو خو الحمدلله په دې علاقه کې تعلق هم ده په دې علاقه کې مقام قبیلم ده په دې علاقه کې جماعت نظم ده په دې علاقه کې مجرګي او مارکیم کړی دي په دې علاقه کې مترګه طریقې دي کارونه کړی دي په دې علاقه کې مخ مخ نخل کو سره مړې ژوندین ده الحمدلله دا کې وجنا دا قوم ان شاء الله دې زل څنګه چې دا ابتدا ده او په دې ابتدا کې د ډور مختلف پاتو خلک زی به زی ملاوي کی او په خپل هغه وي چې مونږ تاسو سره دې زل تل واړو اکثر خلک دا وي چې مونږ ټول ازباو کل اگر مخالف مقتل ڈیزل جماعت سر مگر تیا کھول واڑو اکثر خلق دام بھائی جسٹس غلام محی الدین سے زموں گا کینڈیڈیٹ دے دا انہیں نا ما الحمد للہ دیو بے داغ ماضی بات شوی دا وکالت کے ہم اس ہم دا وکالت مخ کے نم اور جکلا ڈسٹرکٹ سیشن جج بو یا جج ہو ڈسٹرکٹ سیشن جج ہو اور بیا دا جسٹس جسٹس بات شوی دے دی خو مون بهر زی کتلی دی مختب هغه ټیم کې منې ما جماعت ممدا وی زموږ ملګری دی مشر دی جسټر دی د جاج فارس ورته کو خو جسټر همیشه د عدل او انصاف خبره کړی دا چر د کوم د سفارش خبره غیر د کړی چا سره ظلم نه کړی چا سره د ټیم نه کړی خلکو له انصاف ورکړی دی ریلیف ورکړی دی خلک همیشه بغیر د سفارش نو بغیر د خلکو د همدردینو نه همیشه خ انداز باندې دا غیله انصاف فرکړې ده نو دا چې کینډیډیټ جماعت دلته مخې کړې ده دا زه مشر ده الحمدلله بچیم ټول طالب مفتدی خلالا او وکیلان دي فاروق بینا سره سپریم کورټ وکیل دي هاي کورټ وکیلان دي پروفیسوران دي خرادار کې ټول وکیلان دي دا روز زمونږ د علاقې ده پر یو نعمت ده که څوک پرې بوئیږي د ان ای 29 خلک پرې بوئیږي نو دا زمونږ د پر یو نعمت ده چې دا الله پاک سمې ته ور صحیح د خاندان او د دې د برستو دی دا برادری چې کومه ده دا به ان شاء الله په انداز باندې کار کوي زرون کو صوبایي سمنۍ ته جماعت را وسلم نو زه دا غړم چې صوبایي سمنۍ نه به څومره کار کړي شي صوبایي سمنۍ نه څومره تر کېدې کار نه کیږي دا به ان شاء الله په خان انداز باندې کم زما تجربه دا کم زما مخکره د شل کاله ته په دې کې تیر شو نو ان شاء الله دا به زه په صوبایي سمنۍ نه دا کار نه راوځم او له کاو دا ان شاء الله کو مون ان شاء الله د جهاد په نیت باندې روند الیکشن کو دا الیکشن د جهاد په نیت کو څنګه چې دا نن تاسو په جذبه باندې راغلی دا میش 40 ورځې دي یا سچېرې سندي 37 ورځې دي دا سندي 37 ورځې تاسو کار وکړي دا سو تاسو نه کمپاین چې دي تاسو شروع کړئ دي دا په مخکې باندې بوزي دا مخکې روان دي هیڅ مشکل نشته ان شاء الله دلته کې دا لکه ان شاء الله مونږ الله په فضل سره جماعت لا ورکو زمون قوم کبیله زمون ورکران د جماعت ورکران تاسو ټول ته دا گزارش ده چې دا آرام وخت نه دی او دا شکر دی خو موسم هم خله د ورځې وړې دي او اوډ کې الیکشن وی نه شپې وړې دي ورځې وګې وي سم کمپاین سخت شي د ګران شي اوس خو آسان کار دی خو لږ وخت ورکول دي کم از کم د ماسپښین نه ماسوته نه پورې وخت زما ګور نه غواړم روزانه دا وخت تاسو ورکړي ان شاء الله دې علاقه کې به مونږه انقلاب راولو دا علاقه ان شاء الله دا مرکز هم پکې راځي دلته دا موږ د حلقه شروع کیږي او دا اورمړ بایان پورې رسیږي اورمړ بایان اورمړ میانا کې شوړی ترناب او سره جګړه جګیان او چمکنی او د بل طرف ته لالا کې له کالا او د مرپور او ناصرپور او ماسما او سره بودای سردار غړی او دلته بیا دورانپور او په غلام ټول دا صوبایي حلقه ده نو دا وړا حلقه ده ان شاء الله ما دیزی نظر درې پورې باړې پورې ان افور ته وزره سیدما او الحمدلله مړ ته دې مر کولو کار مو څومره چې وسوا مو کړې ده دا وړا حلقه ان شاء الله په خان داز باندې کوم ګور کولای شو هر چا ان شاء الله رسیدې شو ان شاء الله کارونو مو جال بچاو کو دې رب ان شاء الله مثالی حلقه په دې وجه جوړو چې دا د پیښور ان رسته په دې رول هم او په مورنې باندې هم ان شاء الله دې حلقه کې با د کارونو ان شاء الله جال بچاو د بجلی د ګیس او شډینګ او د سړکونو او د لارو کوڅو د مسلې دا ان شاء الله حل کو اسپیټالونو او سکولونو او سچې تر کې دي کار ان شاء الله وکاو څومره چې زمونږه
بس وی دا غیر زیات ان شاء الله کوشش کو کورونو موږ د خپل طرف نوم په کارونو روان دي دلته موږ د نوجوانانو د پاره زمو خصوصي سوچ دے فکر دے او خالد وکاس صاحب راسته دې سره خبره کړې و نوجوانانو د پاره د روزګار بندوبست کول نوجوانان پر روزګار کول کاروبار چل ورته خول بنو کابل یو سکیم ان شاء الله روان دي بنو کابل په ذریعہ باندې په دې حلقه کې موږ ان شاء الله 6000 نوجوانانو له ټریننګ ورکو 6000 نوجوانانو تربیت وکاو د آنلاین کاروبار لپاره د ایمازون کاروبار چې کیږي او د نور ایکامرس کیږي او نور کاروبار په نت باندې کیږي نور دنیا کاروبار کیږي هغه کاروبار لپاره به 6000 نوجوانانو زموږ ټارګټ وي چې په دې حلقه کې موږ له ټریننګ ورکو او صرف ټریننګ نه کم نوجوانان چې بیا کاروبار کولی شي صلاحیت وي قابلیت وي پیسې ورسره نه وي نو انشاءالله دغې سره به د قرضې بندوبست هم انشاءالله کوو هغې له به انشاءالله لار ورکوو مونږ دا به انشاءالله دا تجربه الحمدلله الله اکبر زنده باد عزیزان وروڼو دا تربیت صرف داس خبره نه ده په دې باندې آغاز هم شوی دی کراچۍ کې 40000 نوجوانانو له کراچۍ کې تربیت ورکړی شو او ډېر ښه انداز باندې تربیت دغې وشو او هغه نوجوانان پکې زیاتر په کاروبار باندې شروع شول دغسې وروڼو زموږ په دې حلقه کې د مخکې نه دا وایي تاسو ورچاته وایي چې کم از کم د 16 کروڑ روپو اسپتال باندې کار شروع شوی دی 16 کروڑ روپو اسپتال دا الخدمت فاونډیشن جماعت اسلامي جوړوي او په ناصرپور کې به دا انشاءالله د هغې آغاز دی په دې علاقه کې څومره نشیان دي دغه نشیانو د علاج دپاره د هغې د علاج معالجې دپاره ریهبیلیټیشن سنټر به ده او په دې ریهبیلیټیشن سنټر کې به 300 بیډ اسپتال به ده او دا به د نوجوانانو د نشې د نالت نه د آیس وغیره نه به انشاءالله دا نوجوانان موږ خلاصوو او دا نوجوانان به انشاءالله په کار کوو د کارآمد خلک به د معاشرې جوړوو دا اسپتال مخکې نه الحمدلله روان دی دا سرونو ته چیرې بابون کې اقتدار کې راغلو دا خو خپل تور باندې کو نور غریبانو یتیمانو سره الحمدلله مکه نه امداد شوی دی تقریبا 600 پورې یتیمان د دې حلقې اوس هم یتیمانو تعلیم او د هغې تربیت او د هغې خوراک او د هغې سبق هغه خدمت فاونډیشن برداشت کوي د الیکشن دوران کې هم دې نه مخکې هم دلته کې مخکې پروګرام شو او ویلچیر مزورانو ته دا مونږ نو دا به انشاءالله کوو د غریبانو یتیمانو به مونږ په کار راځو په کومه اقتدار کې راغلو نو دا حکومت خزانه به انشاءالله په دې قوم باندې خرچ کوو په امانت سره به خرچ کوو دیانت سره به خرچ کوو نور هیڅوک داسې نشي کولی وروڼو دا صرف جماعت اسلامي کولی شي مونږ به کوو انشاءالله اخري خبره دا کوم مسل خوشتاک صاحب له په کار هغې به خبره کوي هغې نه مونږ ټایم اخیستو ډېر شکر ګزار یو د هغې مونږ له په خصوصي ټایم راکړو پایزانو د اخري خبره کومه چې زمونږ د حلقه څومره کاندیډیټ دي مونږ ټولو ته د دوستانه او د سورته د الیکشن په خپله ماحول کې کول غواړو په خپله ماحول کې دا دند کم کاندیډیټ وو چې کاغذونه ریجکټ شوي دي زمونږ په دې حلقه کې کم از کم 9 کسانو کاغذونه ریجکټ شول پرون مونږ په هغې باندې هم خوشحاله نه یو په کار چې الیکشن نو بیا هر څوک دی وکړي دا خو د ایم پی کاندیډیټ دی ارباب عثمان صاحب دا کاغذونه ریجکټ شول او دا پی ټی آی کاندیډیټ د تیمور جګړه صاحب ریجکټ شول او اسر نورو کسانو مو خدا مطالبه پوچھ نه دي ریجکټ کیدل پکار بلکې پاکستان لیول باندې چې کوم د حالات روان دي د هر چا حق دی الیکشن کې حساب استل هر څو کا استل شي مو خور تر ملګرتیا خپل واړو الیکشن کې خلک سو اخلي پرې دي د عوامو د شي د احتساب وکي چې د عوامو احتساب وکي عوام په خپل کتلې ګرانی او مهنګایي او بدمنی دا څه د عوام مخ ته رسیدي دا نو که چېرې دا خلک په الیکشن کې وینو عوام خپل ولا ان شاء الله دې سزا ورکړي وي کده سزا مستحق وي خو په هر حال زه کولاو زه سره ما چې الیکشن به کوو په ښه انداز به کوو او په ښه طریقه باندې به انشاءالله مخکې ځو او دا الیکشن او دا حلقه به انشاءالله جمعات لا توفه ورکوو واسو داوان الحمدلله رب العالمین.